الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولمن خاف مقام ربه جنتان صدق الله العظيم درود شریف جماعه اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه اجمعين زمای عزت مندورونو مون تاسو چې په کومه سلسله کې نن راځم یو دا زمونږ د دې محترم رور جناب حاجی سید الله جان صاحب دا والد صاحب دا تعزیت په سلسله کې راغون شوی او دا غی دا وفات نن درې مروز دا چې د دې دنیا نه غبل جهان ته آخرت ته سفر کړی دی پروردګار دې دا غی دا سفر دا آخرت دا خیر او دا برکت وګرځي الله دې په قبر انوار نازل کړي دې بچو له دې الله صبر او اجر ورکړي رونو دو خبری پا مختصر وقت کی ساز و خدمت کی عرض کو یو دا دی چی ہر انسان لمرگ شتا و دا مرگ نخلاصی نشتا او دویم دا دی چی دا دنیا دا انسان زندگی دا جن دا دی مقصد سدی او یو رکوٹی غند مزیدار نسخ در تخیم چی اغز مونگا ستاس و دا خیرت دا کامیابیل وی ذریعہ دا دا دو خبری پا مختصر وقت که در تا بیانو لون بے خبر دا چه مرگ دا سی و حقیقت تا چه دا غیر ایسو کنکار نشکول دیر خلق دی چه دا اللہ پا ذات کی شک کئی سو کوئی اشتا و سو کوئی نشتا او زمون کل عقیدہ دا چه اللہ موجود دے وی او دی سو دا اللہ پا وحدانیت کی شک کئی او شرک کئی مشرکان دی بوتانو تا سجدے کئی سوک دا حضور پاک پا نبوت کے شک کئی او دا پیغمبر علیہ السلام دا نبوت ام دیر ظالمان قائل ندی سوک دا خدای قرآن کے شک کئی اگرچہ قرآن بے شک بے شبہی کتاب دیں دیر خلق دی چھے قرآن دا اللہ کتاب نمانی لیکن مرگ اغا حقیقت دا چھے پدے کے دے چا شک نشتا اندوی امانی عیسائی امانی یہودی امانی مسلمان امانی و کافر امانی مرگ کے سوک شک نہ کئی نپکی کولی شی دم را دا چی زمان پا مرگ ایمان دے او دا غنور و اغیار و کافران و پی ایمان نشتا اس ایمان ستا وی چیر کلاغی امنی او منگ امنو نا ایمان سا مطلب شو دا ایمان دا مطلب زمان دا عقیدہ و یقین دے چی دا مرگ اللہ را ولی او سبب والا جوڑے سبب والا کل جولے جوڑے کی کل ایکسیڈن او کل توخی او کل تب او کل دزل بیماری او کل زیاری او یرقان وغیرہ ہیپیٹائٹ چی تاسو اتوائیں کینسر دا اسباب والا اللہ پیدا کی خدا مرگ دا دی سبب دا وجن رازی دا مرگ پہ اللہ را والی دیر کرتی او سلی دزل بیمار دے پڑن بی دل والا اٹیک راغی او منشو او دیر دا سی دی چی دزل دا زمانوں نا بیمار دے دا غی نا بچی او پا گولے منش پا ایکسیڈنٹ منش منگوائیو کہ دا اسباب اللہ پیدا کردی او پا دا اسباب دا مرک خدای راولی
او بیام دا خبر دا چه دا مرگ یو خاص روز دا خاص ٹیم خاص وقت نو اغا سبب ولا اللہ پا خاص ٹیم موجود کی او پا دا خاص ٹیم تے اللہ سو باسی دیتا پا مرگ ایمان وی اغوی سوی اغیوی دا تب ملکو اتب مواسر گنے دا زیلی ملکو او دا دزل بیمارے ملکو او دا گولے ملکو او اغی خاص روز نمانی یرک ڈاکٹر لرسیدلی وی بچے وی باو یرک پا دی گولے نوی لگی دلی بچے وی باو یرک دی دی کلی که نو سیده و پلانتی کلی که سیده نو مرگ بولا نو را غلی اغی دا اسباب مواسر گنی چی دا مرگ دا سبب دا وجن را غلی دی او که دا سبب نو دا مرگ نراتا منگوایو نا مرگ اللہ روستی دی گولے والا بانکلا مرگ اللہ راوست دا دل بیماری والا بانکلا مرگ اللہ راوست او دا زیڑی او کینسر والا بانکا دا کلی کی بدی خامخا ملکی دا دا نشویلی چی کدل تنون با بی مردی با امدل تاو ملکی دا با دا نشویلی کدی اسپتال تتلی و دی با بچه ویو نا با دا دا پورا و چی دی با دی اسپتال تا نرسی و دی با خامخا مری دا زمونگا قیده نا کل نفس ذائقت الموت مشور آیت تیو کدی دکانونم خلکو لکلی دی او اللہ فرمائی اینما تکونو یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ کہ ہر جائے کے تاس ہوئے نو مرگ براجی دا مرگ نخلاصے دینش مفتی محمد شفیع صاحب رحمہ اللہ پا دیکھ پل تفسیر معارف القرآن کے دا دے آیت لاندے یو واقعی لکنے لے رہ دے عبرت وی او دے کی یو خدا و داغی یو معشوم بچے پیدا کے دا مجم جان لگیو پا مالا یو معشوم بچے پیدا کے دا نو دا دے خد یو غلام دے یو مرئے غلام توی وی ورش مال دا دکان دا فلان کے بچے روڑا شی روڑا اگا سیدی و تیاد کچھ اگا دا ولادت پا وقت کے زنان لپکار راز دا غلام دا دروازی نبار وز چیوت یو سڑی والا مخل را سڑی تا پوست کئی دا دے غلام نا وی دا دے خد سپیدا شو وی لوری شو وی خدا وو رضان سرا جدا بسلو کسو سرا زنا کئی او بیا با دا جولاگی دا لا سمری دا سلیب یو دماکہ گوندے ذہن لرالا چی دا دمر پلی تا خزا جوڑی گی چی دا بسلو کسو سر زنا کئی سل کسا بردی دا لا سا دو زخت دی نوراش بیغمے کا اڑو سوچے انہا کچھ فیصلہ دا اللہ دا نبت دی دی خونشی دا لکی سوچ راگی راش بیغمے کا اسودے پزے پرخوا راگری والکور تراغی چاڑے راواغشتا اجینے خود امور نا پیدا شو امور لا چکلی بکلی تیتا ہوئی دب چاڑے راواغشتا اجینے پدا خیٹا ہوالا وینی تیو بیدی کلمی تیو واتی او دغر والو تختیت لال مجرب شو او تختیت پدی سوچ چی جینے نمی کلمی ہوئی استملا شوا اس خو مجرم شم او دا 302 کیس میں ہو کر اس پا میں پولیس یا آقا زمانہ کی جسی دیدا سا مسئلہ میں زانوانا لڑا آقا غلام و عاصم دا آقا کری نبل و بل نبل بل نبل دا ذرائع بلا خونو کی سڑی معلوم کی متختیر التزان لمزدوری شوروکلا شوروکلا مالدار شو دی حد طور سے چی آقا زمانہ کی کمی گڑے چیلے و خان چی سب مالیاتو دا آقا مالک شو لوے تاجر تے جوڑ شو دیر شہرتی و منتو پلانکے خان پلانکے نواب مالدار شو بلا نو کران دی یو ذلی ذلی کی سوچو کچی راشا اخپل زور کری تا لارشا کم کلی کچی دی ماشوم والی او خلپو سی کری دی او دوست خود خلپو دا ذہن نوتی اس دی سوک سپی جانی چیز آقا سالیم چی آقا جنہ میں پخیٹا والی دا ما سوک سپی جانی دا اخپل زور کلی تا راگ چیدی کلی تا راو رسید دا خون والا ورکو خلپو نپی جان خلپو نیرو نو آقا کلی کی زان لا جیداد او پٹی او قیسا پیسا برابر کلونو کران یو ذل قلو نوکرانو تاوی چی یرا مالی و خدا چا تیو جنے و گورے چیزا نکاو سرو کم وعدہ میں ندے کردے خدا سی جنے و مالی گورے چی پدی طول علاقہ کی داغی نخوبصورتا و خیار جنے بلنی ار سمر پیسے مہر غواری دولت غواری زور کم و جدا سی یو جنے اگی والی و جنے پا نکاو آگشتا چی سیب داری را خشتم دا خلقی دا حسن تعریفم کئی دیر و خیارم دا چی وادشو خاون خدتا دا واد پا تقاضا کی کم نزدے کت کئی دے خدتا یو قتل دے خدتا پا دے خیٹا یو داغ دا زخم یو غٹ داغ پی دا پاسا پروتی
دتی تپوسو کو یا جنہ دا پخیٹ ری دا داغ دا سرے وی دا ما تا مور ویلیو چی تکل پیدا شوی دا منگی او غلام ما غدو کانتا ہو لے گا سودالا او آغی ظالم را منڈکڑے او تی پدے خیٹا ہوا لے او کلمی در نوستے او ما فورا نگا زمانہ کی چی کم طبیب ڈاکٹر باؤں ما حکیم را وستو تا خیٹا میو گنڈلے تا خدای جو رکھنے آغا غلام ظالم چی اگا تخت دلے پتے نلے گا تاری خو پیش ہو چی خدا کیس خو ما کرے دے جنہیں خدا ما خوال خدای را وستا کم چی ما وجلا او کمی متعلق چی غیبی سلی ما تسویلو دا سپا گنوڑے دے خو اللہ سا اگا کئی چی دے انسان پا ذہن کے نتیرے گی دا محبت و سر پیدا دے ویلی دے لکھو خیم شوا وی خدی او خبر در تکو اخو زوما چی پا خیٹا ما والے زدے والے والے وی گورا چی سوشو شوی دے خو زد چی بارو وطم یو غیبی سلی ما تاوے دے خدی سا پیدا شو ما وی لوری و شوا وی خانو دا بسلو کسو سر زنا کئی او بیا با دا جولاگی دا لاس امری ما وی راشا چی دمرا کمستا تی جوڑی گی بیغم کوا نو ما تس در کر او تخت تینم خدای مال دار پر مال میو گٹر رشتی آو آیا اس خدا ما خدای اگا غیبی سڑی ٹک ما تا میری دی که غلط وی سڑی دی خبرو کی گوتی موا بدا پریدا وی نبس اس خو می قبول ارسی چی دیکلی دی اگا دی خو بس دارا تاو آیا چی دا ما اوالی چارا سر دو کوکل کا سڑی رشتی آو میری دی وی ٹکی در تا میری دی بلکل ہی ٹک میری دی ما امق خدم چی پشمیر میں سلوخ الکانو جی سڑو سرا بدکاری کڑی دا تمہیں یو دا پاس سلم رشتو نے خواان دے بلکل ہی ٹک در تمہیں دے وی تا بس وی چی سو شو شو زما پا قسمت رسے دلے خو اغم آتا یو ٹکی ویلو چی دا جولا گی دلا سبم رے او دے گا یو محل دلا جولو چی اگے کی وہ ما شیم نرازی ما شیم جولا گی بام نرازی یو علا محلے والا جو قیمتی او اگے کی دا سی طریقے سر بند جوڑ کا پیک چی اگے تبا جولاگی دا پارا مستقل نوکران ادرو لی دی چستاسو ڈیوٹی بدے چی جولاگی بنا پرے دی جالر جولاگی بنا پرے دی دی جولاگی کیا قسم دی شاہ تلی ویخ کیا دونا گندے گھٹا لری ادا زہرونا ڈکے صفائی کلوانا دا پک محل کی دا جولاگی چی کم زیوینی وجنی کور صفائی ارسا برابر دا یو زل خدا خاون پک پل کٹ کی دوارا سرم لاستی یو جولاگی دا سے پا دیوال مانے را دا خدا دے خاون تا وی تا تے دا شی یاد کرو چی دا ما مرگ برا دی شی دا لاسی وی دقی یاد کرو وی دوست گورم چی ما وجنے و کدے وجنے دارا پاسی دا سا شیر آواغش تا تسے ورکو اجو لگی دے تس پا دیوال ورکو اگو لگی لاندے پریوت چی پریوت دے چی پڑا آواغش تا او پاگا جو لگی راخ کلا قدرت الہی تا گورا دا نوکی معمولی گوندی زخمی ہو دا آغا زہر راز پاگا نوکی وردن آواتل ام دا غید اللہ سے مرگ نصیب شو بچ نشو این ما تکونو یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ نظمون علماء دا مانا کئی چکہ تاسو گٹو گٹو محلاتو کی ولی نئے او دا زندگی دا حفاظت ہر قسم سامان مہیا کے زانتا خو مرگ نشے بچ کے دے مرگ نخلاسش تا دینا کم ٹیم چے مقرر دے پاگا ٹیم بدر نساخی جی لیب زوت زی اور بلٹکی ور سرویم دے مفسرین دا مانا قوید درست دا زی اور بلٹکی ور سرویم یو رسالہ میں یو ذلکتا اگر کے لکلیو چی دا سپومیتا و مریختا و دی سیاراتا تا نن سبا کوشش کئی دا سیز دنان در سایہ کوشش کئی نو دی پاکی سر دیر زیاد مقاسد دی یو مقصد نرے خو پاگی مقاسدو کی یو مقصد دا ہم دے چکہ دا سی یو زیمون تا مہیاشی کی اغیر ابو ہوا دے انسان سر موافقی او مرگ رانش دا سی ابو ہواوی چی اغیر کی بیمارے نی تکلیفون نی او فٹ بھی دے انسان سر مرگ چی رانشی او مرگ ندا سی ابو ہواوی چی عمر دریو سو ترسی پینزو سو ترسی زرو کالو ترسی او مرگ رانشی نو ما دا ٹکی چی دا میں اوقتل بیا میں دا جمعی بیانو نو ما اے دا امریکی و دا برطانی و دا روس سے ازدانانو اربون ارو کدیل دا خرچے کوئے مکوئے کنور ما قاسی دی ویبا کدیل دا اربون او کربون دارن لگوئے مکوئے قرآن فیصلہ کری دا اے نما تکونو یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ برج دے سیاراتو تمویلے کی گی کتاسو پا گٹو گٹو سیاراتو کی ولنے مرگ نہ بچ کے دے نشی دا قیمان دے موتا داوائیو
چې مونږ راغلي د الله په خوخه یو زوبه د الله په خوخه دې ته ایمان وای موت ادا وایو چې مرد د الله په اختیار کې دي اسباب الله پیدا کوي کله سبب پیدا کی رستی کی کله مضبوط سبب راولی پاغی امر نه کی بل سبب را مخ کی او پاغی باندې ته صوباسی او چې کم ټیم مقرر کړی دی اذا جاء اجلهم لا یستأخرون ساعة ولا یستقدمون نه یو سکند هغه کې مخ کې والشتا نه یو سکند پاغی کې رستو والشتا دې ته زمون ایمان دی او دا زمون په دې ایمان دی دا څه ده کنه دا خبر ختم شو بس اجی صاحب وفات شو سید اللہ جان والد سے وفات شو دا ولی یا لکل اگر روز مخی دا دوی وادو شو دا سنگا چل دے سنگا چل دے بس دا اقماتی در تسووے دے کہ سنگا سنگا خطا بس دا اللہ فیصلہ ہو اگا وقت کڑی دا چی دا کائنات پیدا ندی اگا وقت کڑی دا چی دا زمکہ نو پیدا اگا وقت کڑی دا چی انسان نو پیدا حضرت آدم علیہ السلام نو پیدا چی دا غصی با وادم کی گی او دا غصی با آغین پس دا جی سیب عرص پخبل استر گو بینی او پلان کی ٹیم باتی سو جو پلان کی خلق بے جنازہ کی کتوے چی دا نا نو بیا با ایمان نو زیگ ورے بیا با دا ایمان نا لیخ پخوے گی ایمان برے دائی چی دا اللہ مخکن فیصلہ کرے دا او دا گا وہ دیکھ اس قسم نشوکے دے بچی دا خدا سے فیصلہ با مقا فیصلہ دا نو دا خدا مرک حقیقت ش دوے میں مختصر تکی چی در توی مدا چی منگ دنیا دا جن دا منگ ولی پا مر گیری دا ولی منگ وایو دا مرشو و دا جارو او مخصر تکو دا ولی دا منگ دنیا خپل اصل جن گنو نو اصل کور نا جسو سو کو باسی کنا نو دی خپکی اس تا خپل کور دے او دے کور نا جسو کو باسی نو تبا جگرم کے توپک بم را لے کنزل بم کے او زان بم وے بل بم وے دا سیدہ کنا دا خو کستا اصل خپل کور نی او پردی کوری او تبا کی اسے گے او تا تاوی چی کاکا دا مارا دی کور نوزا نو تا جا تا توپک را گشتے لگ با دے لگ خپشی معمولی غندے چی بل با کم دے اسے گا بیا با ایسا لما دا پلار کور او دے محلہ کے ناغے کسے گن یرا دارا کوٹے دی کی دیشی بل خدای غٹ را کی گن او سا خبر یرا دا پردی دی کی دیشی خدای خپل را کی گن نو لگ معمولی دا دے سامان او دا کڑی پا انتقال با دے لگ غندے دل خپائی او دے گاوانڈیان پسی با دے لگ غندے دل خپائی او نٹو پک را لی اوی ولی میں اوباسے نتماچی تا گوتے کے ولی میں اوباسے دا ولی علنبی کی جنگم کے عدالت تمزے ٹوپا کمرالے کوتا کمرالے او دویم کے اگا کارنکے لگ دل خپکے گی دوالو کی فرق سدے لنبنے کور دے خپل دے دا سدے پردے دے لنبنے خپل دے دا سدے پردے دے دقا مثال دے بس کر دنیا کور دے خپل ہو گانا چی دا خوزا ما کور دے ولی تی لار دا ما دا پلار دا دا ما رور تی ولی لار دا دا تی ولی زم نو زبا خپا میں چغی بم وام جگڑی بم کوم پریشانی بم وی او کد دا دیو گنا چی نیرا خیر دی کدی نلارم بل با دینا خود خرا کی چی جنت تی دا گواندیان خو یرا ٹھیکو لگ میں دلور پسی خپا دی چی دا بابا تی لار خو ممکن دالتا کی دا صحابہ و گواند لار ممکن دالتا دا انبیاء و گواند لار دا معمولی عرضی دی آلتا لار نو لگا پریشانی وی دانا چی نبی او کدا کور دی عرضی و گنا نو دیر قوبل بنا کے او دیر چغی بنا اس دا کور عرضی دے اگا مستقل دے نام زمانگا ایمان دے دے عرضی جن کے با اگا کار کیا چھے اگا مستقل پی خشتا کے او دا اگی پوٹے نے نسخہ دا اگا صدا رب العالمین قرآن شریف کے فرمائی ولی من خافا مقام ربه جنتان لکے دارا وستل چھے دا قیامت لوی روز برازی مانا بدری تا پوس سکے گی یو تا پوس دا ان عمری ہی فی مأزو عمر دے سکے تیر تو عمر کے بالخصوص زوانی ان شبابی ہی چھے زوانی دے سکے تیر اکڑا نمبر ایک دویم ان مالی ہی دا مال دا دنا میں نے انکتا سبہو فی پسکے دے اگٹو پسکے دے خرچ کرو فی مان فقہو او دریم نمبر دا علم او دا پوئی متعلقہ تا دا قبل علم پوئی نا سفید واقشت منز علم در سرو آو ولی دے ندے کڑے زکاة تر تا معلومو چھے پردو نو معلوم ولی دے معلومو او جی معلومو ولی دے بیانا دے ور کڑے حج در تا معلومو چھے پرد دے جی پتہ نہ لگے دا ولی دے پتہ نہ لگو دا چھتا بچا دا نزدے شے ہوئے کنا جی پردو پتہ ور آتا بیانی ولی نہ دے کڑے مال خو میں در کڑے دا تا پوسو نہ بکے گی نو کد دا زلک استارا وستا چھے دا تا پوس پو بانا کی گی زبا اللہ لسا جواب ورکم بدرین دا کامیابی راس بل نشتا یو مثال بتا سولا در کم دا چا یو دیر لوے سڑے دے دیر لوے محدث زمانے دے عبداللہ ابن مبارک دا آغا پلار دے نو میرے مبارک دا یو امیر غلام دے آغا امیر
د باغ نوکر مقرر کړی دی چې ته به باغ کې زما ډیوټي کې خصمانه بکې ستا دا ډیوټي ده او باغ یې ولا ډېر ښایسته جوړ کړی دی د دې امیر مېلمانه راغلل چې راغلل دې مېلمنو ته وایي چې دی چې زما باغ لا زما چمن لا یو نوکر مې دی ډېر زبردست او داسې ښایسته باغ یې لګولی دی مېوې چمنونه بوټي هر څه پکې دي په لاره ورته صفتونه دي هلته یې بوته چې بویه تا باغ کې هغه ډېر ښه سوری دی چمن دی او اوبه دي ابشارونه دي او مېوې دي قسم قسم ګلونه دي چې کېناستل د ده خو هم سترګې اوچتې دي مېلمنو ته چې دې ته باغ وایي هغه غلام ته وایي مبارک ته ورشه یو انار مزیدار وشوکوه دې مېلمنو له راوړه انار یې وشوکو چې ما ته یې کوې سکه ترش دی هلکه ده ته ترش دی ولې راوړه بل چې خوب وګوره چې هغه لاړ بلې مات کرا ویړه هم ترش دی ورشه بل راوړه هغه لال غټ نه غټ پکې ګوري خو دا تجربې سره که تاسو ته پته لګي چې څومره غټ ګوري دا ټول تراوي دا ټول تراوي او چې دا چپړ غوندې واړه شانتي وي ما یو ځل پېښور کې انار اخیستل نو ما ته خو پته نه وه سړي ته مې ورور ښکلې غټ غټ پکې وګوره دا دکاندارانو سره هم عجیبه خلک هر قسمه پکې شته دا ځان له موضوع اوس هغه چې راوړل کور ته راوړل کور ما ته وي دا د ناردانۍ له راوړل مې نه خوراک له مې راوړې دي وي دا خو د ټول تراوه راوړې مې ما خو هغه کم وخته وي چې غټ غټ پکې وګوره نو بیا طالبانو ته مې دا قصه وکړه نو هغې وې غټ ورته مه یادوه دا غټ خو تراوه دي او چې کوم چپړ زیړ غوندې وي خړ شانتې دا پکې خواږي مې ممکن دا مبارک هم زما په شان ته غټ غټ انارې کتلې به ټول تراوو چې تراوه دي دې ورته غصه شو هلته کې مېلمنو ته ملامت شو چې مسته ده خو ما صفت کو دا کمخ خو په انار باندې هم نه پوهېږي وې تا د انار د باغ کې دومره موده تېره کړه ته پکې خوږ او ترش نه پېژنې وې نه تسلا دیره وی دا دیلا دیره ام چی دی بوٹو تا دیو گورا دی افشارونو تا دیو گورا دی گلونو تا دیو گورا ما دل باق جور کردی هر قسم میوشتا خو زد ترشا خوب سپی جنم تا ندی سکلی وی نا سکلی خود نیم مقرر حرام خورم تالا تویدی چی خورا بس کوئی شکر یہ سالی خوالالی دی دا انار دو سپور نری سکلی خالک استا ڈیوٹی ما دی دی نمی ٹرانسپور کلی دا سیکرٹریٹ تا محل کی با ڈیوٹی کے مصر ال تک ترقی والا ورکال تلا التا د بادشاہ پکور کې د امیر پکور کې خدمت کوي یو ځل د امیر صاحب ډیر پریشان دی چې پریشان دی دا مبارک ورته وای وی بادشاہ سلامت امیر صاحب ډیر پریشان دی ولی وی تا ته پته ده ما لور ده او ډیره خشته ده او ډیره هوښیاره ده دقه یوه ده او دنیا خلک رښتې غواړي بادشاهان زامن الله وزیران خو زما اړه فیصله نه کوي چې چاله ورکړم ځکه چې یریږم چې داسې چاته په نکاح کوم چې سبا به پې ظلم کوي لور به مې خپئ وی حضرت دی کې د پریشانۍ سری وی ګوره د الله او د رسول په خبر عمل وکړه څه به ټیک شي موږ له زموږ ښکلې پیغمبر خشته دین راوړل او موږ ته خشته څیزونه ښولی دي څه دي وی دې ټولو رشتو کې نیک هلک وګوره چې کوم نیک دی بس هغه له په نکاح کړه بس نیک سړي که ښځه خوښه ده خو ژوند دوبالا دی خشته ژوند به تېرېږي که خوښه نه ده نو ظلم خو به نه کوي نیک له ورکوه یاره وی زما خو دې زندګی فکر ختم کړ کور تلال خدې ته وی هغه مبارک خو زما سوچونه ختم کړ فیزیک په دې رشتو کې نیک الګ به وګورو چې کم پکې نیکی بس هغه به ورکو وی بس ټیک شو یاره خدې ته دې مبارک نه پکې نیک لاس وګ دې دا خو ډیر نیک الګ دې حیادار مونږ په جن دله به په نکاح ا زمونږ نو کړ ا مونږ ته ځای چې جارو کړ خو دې خدا دت شته کړ وی بس نو کړ مو کړ کسې پیسې بنه کم دله ورکو جنیم رضا و پدی که دا الک نیک دی صالح دی جنیم صالح و ور پنی که اکلا چه واده سنگ لنبیش پدا دی لار غیب شو خد تی سوال جوابو لیگا که دوڑای با دا لزر آلیگم زما دوڑای با خوری دا پلار دا کور بنا خوری سلوی خورا دی پس را گی سلوی خورا دی پس را گی نو خد تنیز دی شو خد و تاوی چه دی نو خواخ ولی دی پواد آگشت دی کاغشت تا ولی دی کولم چه نیک چه دی خواخ نوما وی نا زما خواخ وی لار دی نیک سلی دی بیام بادشاہ دی پته د خوراک نه لګي ما در باندې 40 دن حلال خوراک خوړه چې ستا د وجود نه حرام اخوځي ختم شي پاکه وینه پیدا شي او زما وینم پاکه د مزدوری کوم حلاله نو زما نیت دا دی چې موت سره یو ځای شو او یو بچی خدای راکي هغه پاکي وینه پاکه مور پلار بچی پاکي زما نیت دا دی چې پاکه بچی د پیغمبر علم زده کوم نو چې د پیغمبر د علم د پاره پاک بچی نو خیر فایده بیره رضایت دیر خدا نو خدای والا او مکه سی وکړه یو بچی ورکا اغل نوم کې خود عبد الله ابن مبارک دا نوم یې ولا کې خود دی لوی ګرورو امیر مل شو دا د مال لوی ای سلول لرالا مبارک مالدار شو لوی دولت دولت من شو لیکن
الگ قسم لویگی لو پر ہے طرف تلا مال چریری بچے لو فرقے گی لو فرقے گی لو فرقے گی کباب ربا پواغ دمتوب قسے پسے مور مورتا نصیت کی پلار نصیت کی اے بچے تو ہمونگ دیلا نوے گوختے تا دا پارا ہمونگ دا وعدہ گلوم بیش پا قربان کرے دا پلاروی ما خو تعالی مزدورے کرے دی کتابا دیلا پیغمبر علم ازدہ کون الگ نسمے گی توبے و باسی بیا پا گن توبے و باسی بیا پا گن سر اخیرہ کہ عبداللہ ابن مبارک وی وی اوزے کی ملاستو مدو خوب کی او باغی نا یو خشتا باغ دے باغ پسانگ یو مرغی ناستا دا مرغی دا قرآن شریف یو آیات علم یعنی للذین آمنو ان تخشا قلوبهم لذکر اللہ پا مسلمان لا دا وقت ندی راگلے کہ دا غب پذلے کہ دا اللہ یا پیدا شی او سب پوری دا مسلمان دا اللہ نا غافل دے پھر اویف سمجی دا مرغی خوار سماتا وارے دا وارو راگلے باس بابا زمان انہا پس توبند اہلا مال پیسی را کے تجارت نظم لو پر اینا توبند پلار وی راش تجارت خدی خوچے گن اخلاص شے سمرا پیسی در کم دیر شزارہ دیر ہم برا کے 30,000 دیر ہم شرعی روپے دیر قیمتی دن انسابا اگے والا ورکل لڑ تجارت پسی ہوئے نو تجارت خوب آگا زمانہ کی دو خانو باو پیادہ باو پامیاشتم بارو بار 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 پکلونو بارو اخیرہ کراغ اخپل وطن تا او گردیر چراغ لوی بارونے پا سارو باندے بار کردی دی جو سنگ دی رو رسے دا پلارم خوشحال دی ورطر بچے مال دی جو ڈیرو گٹے بابا دا او خان گورا دا چے سمرہ ڈکتی دا ٹول میں گٹے لی دی ستا پیسہ میں ڈیرہ قیمتی کردی دا پلار خوشحال دی چراغ اگا بارونو نے سادرون لرکل او اگا بارونے لاندے پا زمکہ کی خودل اٹول کتابو نے دی بچے دا سچے دی تا خوی چی تجارت لدم وی بابا ما دا رسول اللہ مبارک دا علم تجارتو ما دا مبارک پیغمبر دا خبرو او دا آغا دا علم او دا آغا دا پوی تجارتو دا ما دا غستات دیس دا روپے پدیو لگولے او عراق او مصر او شام او مکہ او مدینہ او کوفا پدیو گردیدم او چی چا براتاوی چی دیس علی صلی اللہ علیہ السلام یو حدیث پروتے نام امیتی لکا دا کتابو نٹول دا حضور پاک دا علم نڈک دی پیسے میں پدیو لگو پلاروی اللہ بچی دقی لتا منزوخت دی شکر دی تجارت کے دی کمیشتا وی اوکشتا پکے دانور پیسے والا شب تکلش تجارت تی پورا کا عبداللہ ابن مبارک تی خدا جوڑ کا کوفے ترا روان دی دنیا خلق استقبال تا ہوتے دی حارون الرشید وینز بارا پا بام ولارا دا وی دا سجل سجلستے وی دا عبداللہ ابن مبارک را روان دی دا استقبال دا غکی گی وی هازا هو الملک لا ملک حارون بھارون الرشید بادشاہ ندی دا بادشاہ دی اغف دا خلق پا ظلون و بادشاہی کئی خو پا زور او پا پولیسے کئی او دے دا خلق پا ظلو حقیقی بادشاہی دے دے انوارو گرمے تا گورا جا خلق ورطوالار دے سوک دے خدای جوڑ کو عبداللہ ابن مبارک کم سڑے ہو حج لبا تا اعلان بے ہو کو ما سر سوک حج لدے رازے نو حج لبے مفت خلق بوت دل پا زرگاو خلق بے مفت دوت دل نو یو رض حج لروان دے خلق ورسر دی نو یو جینے را لدا سے ماشو مگون دے بچنگے دا یو عمرہ مر غیر اوچے تکل دا نو دے وطوئی دے زان لے کا اے بچی دا سکے بلے عمرہ مر غیر وی زمان یتیم ایما او ماشو مان درون خوین دے بدی یتیمانان او جیدات لار ممر دے جیدات تر قبضہ کرے دے نو سود دا خوراک سے نشتا سورا دے ناری تیرے گی نو مور میں وی ورشا بچے چھتا ملہ مر غیر گورا روڑا چھو یا شم دے بچو لے دا با سخری لگی برا تمری چنگی گی خیٹے نو دا علماء دا با علاو کھٹکو دا ما شمان با خوری نو اخواشو اخپل مرگری تاوی منتا واپس کلی پوری رقی پوری سمر پیسی پکار دی وی دمر پیسی وی رولا طول پیسی جنین ورکلے بچی زہ کورتا او دا پیسی مور لورکا او پا دی اخپل کار کوئے سخ کال بحج نکو دیر مکڑی دی بیا بلر واپس شو عرفات میدان کی عالم خوبی نی عرفات میدان کی دی نشتہ عرفات کی واپس لار خوبی نہیں اللہ پا خوب کی بھی نہیں منظر پا خوب کی بھی نہیں اللہ وہ چی دا سمرہ خلق دی دا عرفات پا میدان دا ٹول کراس حجونا ندی قبل حالانکہ عرفات میدان کی دا گنانگاروں خدا قبل ہے اللہ وی دا فلانکی خسین لو فلانکی لہ زوی دا میں مرسر و بخ دا ٹول کراس شو نشان راہ قصور نشان دا حجونا ندی قبل ولی بس دا قبل اللہ مستغرب از شاد بیا اللہ اعلانو کا فرشتو تا زادہ ٹول میں دے یو سری دا وجہ دوی حج قبول کا چی اگر ندی راغلے خدا اگر دا وجہ دے ٹولو قبلو فرشتے و توی اللہ اگر سوکتے وی عبداللہ ابن مبارک دمر الوی سلی تخدے جور کا دا حدیث استاس لوی شخصیت لیکن چی مری کے نا
دی نقطه لرازم چی مری نو شاگردان تی گیر چا پیره تاو دی نو شاگردان ورتوی دی شاگردان ورتوی وی ما لاسو خپونونی سه فز مکمیو که نوی اغیم وی چه زلو بیتن جنو سلی بیماری تکلیفی نو اغیم چد که لانده و تا گده برابر ای وی نلری که گده پا دا خورو می که نوی سیب دا امیر دا خورو که گی و جامع نلری که پا دا خورو که ناست او مخی قبلی تکلی او شاگردان تی گیر چا پیره تاو دی او رب العالمین تا پا غا خورو ناست دی او لاسون او چد کرد او اللہ تا پا چگو چگو پا جلاش او دا خپل گیر دا غسیونی ونا یا اللہ عبداللہ ابن مبارک تش تور تال در روان دی اللہ قبول سر سکے دان ور سر جالو چی حضرت تا دا حالت دی او تلی وقتی ویچی دا خالی لاس روانی ما وی نا اللہ ریر وی ذات تیس پتن لگی دا خدا پچاسا دا خدا پچاسا و پدی تکی اللہ خوش آلی گی زبسکو آقی کتی ساوتی دا آقا جڑا کتی ساوتی دا دا کمال اے حضرت ابو حریر رضی اللہ تعالی عنہ دا حضور پاک سمرنیز دے مر گرے تلی خیٹ پوری بکانی تا یو ذل و سرا یو رومالو اعلی قیمتی رومال لی و سرا دا پاج کوز بگی سوری باہ باہ واہ واہ ابو حریر یا تمخطو پا دی رومال کی پوز سونے نو پا جلا شو وی دا حضور پاک دا ممبر خواکی با بے ہوش پروتو وی خلقو بسرق دا لطی را کولی چے ابو حریر لیوانے دی زما دی قسم پا لی که لیوانے بوم دا لوگی دا لاسا با بے ہوشو او پا لوگا نارا با لگیاو حضور پاک بے ابو حریر سب اس ویلارو کی بناستم دا مدی جمعت نبار یو سلی با تیرے دا سوال خو حرامو ما بای ما تا دا قرآن شریف یو ویاتو وای دیکھ امی دا غرضو که دی برا کورتا بی بوزی پلار کی خوبا نوی دوڑے برا بندی خو دا سی حالتو زم ابو حریر او او بیا دا حضور پاک 5384 یا پینزاو یا احادیث تا دینا حضور امت ترسیده لیدی لیکن جکل امرینو پچگو پجالا ولی جاری صحابہ و بیول توی زمان سلام بوی پا نبی علیہ السلام بل بوی زمان سلام بوی یو توی زمان سلام بوی بل بوی زمان سلام او جاری چاور توی ولی جاری مرگ نیرے گی وی آو وی لکھ سات پسی دا حضور پاک سر ملاقات کی گی بیا ولی جاری وی سفر دیر اگد دے و سامان دیر کم دے سفر دیر اگد دے و سامان دیر کم دے سلی جی دو بیت تلال شی دو کالا پس خبرا شی کرد لیکن لین تلال چی لس کالا پس خوبرا شی خود مر پس پر چکم سڑے ورو تو دی واپس دیخ پل کور تلات دیشی نخط اگا جامع والا بیویش ابوٹان والا بلہ ورک اگا سادر والا خیرات کی بس ختم نشیرات دیو امال تقسیم کی دا اگا ننوم نختم کٹ دا اس اراست انتقال کوا اکور دن اللہ دی بیا نشیرات لی سفر دیر اگد سامان دیر کم اللہ کی یرہ پیدا کی رو دنیا جن حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کم شخصیت تے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ چھے کم وقت کی ایمان روڑا پا نبی علیہ السلام ایمان روڑی ابن ماجہ کے حدیث تے ابن ماجہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی استبشرا اہل السماوات بی ایمان عمر دس اسمان فرشتو دا عمر پا ایمان یوب اللہ زیر ورکے دا اسمان فرشتے ور ترغاڑ یوبل سرا او یوبل تا مبارک باد ور کئی عمر مسلمان شو او آیات نازلے گی یا ایوہ النبیو حسبک اللہ ومن اتباک من اے پیغمبر عباس اللہ دیم کافی دی مسلمانان جو بہادر در لرا گئی دا دی کافی دی اگا حضرت عمر یوزل حضیفہ ابن الیمان رضی اللہ عنہ یو صحابی دی دا حضور پاک دیر پٹ رازونا دی ور سرا دیر پٹ رازونا اگا زان لکا ورا کم عمر دے اللہ فرشتی مبارک باد ورکی دا غیب ایمان او حضور پاک یو ذل نسوس و ذل دا جنہ زیری ورکڑے او فرمائی وی دا زمان وزیر دے او یو ذل حضرت ابو بکر دا قصی خیل اسنونی و عمر دا گست اسنونی و دوال روانو وی ها کذا نبعثو یوم القیامت قیامت پرد با مگدہ قصی پاسو او کم دے کے دفن دے حضرت عمر ابو بکر رضی اللہ عنہما کہ کم دے ردوال و جہان و سردار دفن دے دا مسئلہ دے دین دا کہ کم انسان خورا دا کم زیوی کنا نو اقا دے ترسی گی پتہو لگی دے کہ دا حضرت ابو بکر و دا عمر خورا دا پیغمبر دا گوان خورا دا دا کم خورا دا دا گوان خورا دا حضور پاک خورا پاکا دا کنا دا گوان خورا پودی تا کی دیشی پاکا خورا دا پاکا لیکن دا عمر بین دوم ریار غالب دا مبشر بل جنت تے مبشر بل جنت جنت زیر دے اشرا مبشرہ کے دے حضور پاک یوزن نسوزل جنت زیر ورکڑے دے
حذیفہ ابن الیمان توید التراشا بی حذیفہ وی تاسر خود پیغمبر علیہ السلام دیر رازو ندی کنا وی یو وی منافقین در تخول دی وی یو یو یونو میرا تخول دی یو یونو تتا یاد دی وی یو او گوری عمر خپکی گا ممانا تپوز چاونا که خیم بنا دکتا دا حضور پاک راز دی وی نا تتا منافقانو دا لست لغن دیو گورا دا عمر نوم با پکیوی کبنی اللہ اکبر دا یرد دا اللہ یرد یرد دا پی غالب دا افسط یرد یرد چی راشی زیر یرد چی بیاد انسان نو لمن خاف مقام ربی لکی چی دا یرد رالا جنتا یو جنت نا برق برق باغونا برب العالمین در کئی رونو پدیز لکی دا یرد پیدا کی دا کورا رزیو گلے مستقل مگنے دا سوچو کے پذہن کے کلکا یقینو ساتے کہ یو وقت بدی کور رمون زوبا دا امسایگانی منگ پردی کور دی منگ نا پاتے دے سورتو دا پارا منگ ملمانی ہو پکی دینا خام خازو آغا اخیری جون کور چی آغا نخط میں دو والا زندگی دا کوشش بکو چی آغا زندگی دا منخشتا شی ادھا خوش آلے شی ابا ادھا خوش آلے گی ادھا خیرت دا سوچ مخ کی کمانا با اللہ تا تپوس کے زبس جواب در کن ما چی سکڑی تپوس بکے زبس جواب در کن نیکان و صالحین و سرناستو کے علماء و تقریرون و آورے او دین طرف ترغبتو کے او پخپل و مڑو غمون و طولو کے خپل رب یادو ساتے دخپل پیغمبر مبارک تعلیمات یادو ساتے دخپل پیغمبر مبارک دا صحابہ و دا غی پا نقش قدم تلو کے علماء اللہ لاسور کے دا غی سرا پا نقش قدم روان شے دا غی دا منی انی سے پا خطر اب بمبوزی آئے سو خبر مستاس و خدمت کے عرض کرلے دعا دا جمع کے دا جیسے بھی دا والد محترم دا پارا کہلے دا آخرت لوئی سپر دا راحت ہو گردو لے کے اللہ تیل آخرت سفر دا راحت ہو کے اللہ پا قبر انوار نازل کے انسان دی کسا تقصیرات غلطے تی شوی اللہ غورت معاف کے کبھی بیماری تکلیفی تیرکڑی داغی عجر والا پا قبر و آخرت کے دا سوابون پا شکل کے ور کے وارثان لے صبر ور کے آو دا داغی غم پہ وست کے ور تا عجرون نصیبو گردو لے کے خو پر وردگارا دا چه کم خلق دا دعا لرا غلی دی جنازه که شرکت کلی دی غیل مجرون ورکی زان تم دو که اللہ تا دمون نرازی شی و دا آخرت کوئی سفرم دا کامیابی که اللہ ایمانم نصیب که اللہ تا دمون نرازی شی اللہ دمون توبی قبولی که اللہ دمون پاندامونو اگا عمل لاولی جتا پی خوش آلے گی اگا عمل جتا پی خپکی گی دا غیلم خدای پا میلون میدونو لرے و ساتے رب العالمین مشران چستاز و دمون دا چا وفاتی تیو بخی او مونگ تا دمون کشران تا دا ایمان و دا اسلام دا زندگی ہدایت نصیب کے دا دنیا و دا آخر خیر زمان دا دوی نصیب کے دا دنیا و دا آخر دا شر نموساتے دا فتنو نموساتے او دا دی عوریانیت چکم سیلاب زمان پا دی وطن را روان دے اللہ دا غیر پا امن و امان کے اساتے خدا استا دا خوخ زندگی منصیب کے اللہ استا دا خوخ زندگی منصیب کے استا دا خوخ زندگی منصیب کے دا مخلوق دا احتیاج نموساتے دنیا کم دیر فراخ مال نصیب کے دا دنیا خکل جندم نصیب کے دا مخلوق دے احتیاج نموساتے دا دنیا مال او دولتم دا آخرت دا گٹی ذریعہ اگر دے اللہم اغفر لہو ورحمہو ولا تعذبہو اللہم نقہی من الزنوب کما ینقى الصوب الابیض من الدنس اللہم اغسل خطایاہو بالماء والسلج والبرد وصل اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.